السلام علیکم سټوډنټس، حاضر یم د یو نوی لیکچر سره او نوی لیکچر زمونږ د الیکټریکل ریزسټنس. نو د ټولو نه اول به زه هیډینګ ولګوم الیکټریکل ریزسټنس. ټیک شو. اوس تاسو ته ما په تیر لیکچر کې ویلو په دې اومز لا کې مال دا آر چې کوم دی که نه داسې موږ ویلو چې وي از ایکول ټو آی آر او مال دا آر زموږ سره دی ریزسټنس. نو درته مې بیا دا هم ویلو چې لږ صبر به وکئ، په نیکسټ لیکچر کې به موږ الیکټریکل ریزسټنس وایو. نو هغه نیکسټ لیکچر دا دی، صحیح ده که نه. اوس الیکټریکل ریزسټنس دی څه شی؟ دا راځي د کوم ځای نه؟ د دې یونټ سره دا ټولې خبرې به موږ په دې ننني لیکچر کې کوو او د دې کاجز وجوهات څه دي. ټیک ده. نو په کنسنټریشن سره به خپل پن کاپي راواخلئ او چې زه څه وایم دا به لیکئ، صحیح ده که نه؟ هېڅ قسم کنفیوژن به نه. د ټولو نه اول خو زه تاسو ته دا خبره وکړم چې دا الیکټریکل ریزسټنس چې کوم دی که نه، نو دا د یو مټیریل پراپرټي ده. د څه شي پراپرټي ده؟ د مټیریل. او د کوم مټیریل پراپرټي ده؟ د کنډکټر پراپرټي ده. یو کنډکټینګ مټیریل که نه، نو په هغې کې نیچرل دا پراپرټي پرته وي، په هر کنډکټر کې شته. زه به دا خبره ولیکم چې it is the property of every conductor. هر یو کنډکټر چې دی که نه، دا د هغې څه ده؟ پراپرټي ده. دا خصوصیت په هغې کې دننه پروت دی، نیچرلی پکې پروت دی. د کوم ځای نه راغلی دی هغه ریزن به هم وایو. ټیک دی، داسې نه وایو چې بس دی، نه نه، دی پکې دننه پکې پروت دی، خو د کوم ځای نه راځي نو هغه به وایو. ټیک شو. دا پراپرټي ده. ټیک د پراپرټي خصوصیت خو دی خو وایي څه ته؟ نو دا د یو مټیریل داسې پراپرټي ده چې کله د یو کنډکټر نه کرنټ پاس کېږي که نه، نو دا کنډکټر به کوشش کوي چې دا الکتران کم روان دي چې دا الکتران څه کړي؟ رامنې کړي، اپوز کوي به دا فلو چې کومه ده که نه، ته داسې آزاد روان یې، ولې څه ګپ دی؟ دې خو ګوره، دا زما سره دی یو کنډکټر او په دې کې روان دي الکترانز. ټیک شو که نه؟ نو د دې مټیریل دا پراپرټي ده چې دا به کوشش کوي چې دا د الکترانو دا فلو څه کړي؟ اپوز یې کړي، رامنې کړي. دغې اپوزیشن ته وایي الیکټریکل ریزسټنس. دې اپوزیشن ته څه وایي؟ الیکټریکل ریزسټنس. چې ښکاري که نه تاسو لیکئ؟ ها، بالکل ښکاري. دې پراپرټي ته څه وایي؟ الیکټریکل ریزسټنس. اوس د دې د رامنې کولو دا خصوصیت راغلی دی کوم ځای نه دی، نو هغه ته ویم خو پکې چې کومې فارمیلټیز دي، عامې خبرې دي، دا پکې کوو. مونږ وایو د اپوزیشن offered to the flow of charges. دا کم چارجز چې فلو کوي که نه، او تاسو ته پته وي په بریکټ کې زه لیکم د فلو اف چارجز ته موږ څه وایو؟ کرنټ. لکه دی اوس د الکتران روان دي، نو د فلو اف چارجز ته موږ کرنټ وایو که نه. نو که تاسو داسې الفاظ ولیکئ چې کله یو مټیریل د فلو اف چارجز یا کرنټ ته اپوزیشن وکړي، مزاحمت ورته کوي چې ته ځه مه، داسې آزاد بهیږه مه، فلو مه کوه، دې ته څه وایي؟ الیکټریکل ریزسټنس is called electrical resistance. لکه choice of words چې کوم دی که نه، لکه د الفاظو چناو، دا ستاسو خپله مرضي ده چې څنګه لیکئ. که زه داسې الفاظ ولیکم چې د پراپرټي of a material، دلته ما لیکلی دی اپوز، اپوزیشن، صحیح ده که نه؟ بس بل لفظ لیکم، د پراپرټي اف ا مټیریل ویچ ابسټرکټ. نو دا څه ورانه خبره نه ده ښه، د فلو اف چارجز. که څوک د فلو اف چارجز په ځای الیکټریکل کرنټ ولیکي، بریکټ کې زه لیکم الیکټریک کرنټ is called electrical resistance. نو دا هیڅ غلطه خبره نه ده. ټیک شه که نه؟ د یو مټیریل هغه پراپرټي چې د هغې په ذریعه باندې دا الیکټریکل کرنټ یا فلو اف چارجز اپوز کوي، ابسټرکټ کوي، مزاحمت ورته کوي، دغې پراپرټي ته څه وایي؟ الیکټریکل ریزسټنس. نو په دې کې ګران څه شته؟ نشته پکې.
ها ور یو ريزिस्टर د ها ريزिस्टर ډیوایس ريزिस्टर چې کومي کنه دا ډیوایس لکه تاسو ما ویل دا د یو مټیریل پراپرټي ده د کنډکټر پراپرټي ده نو دا کومه ګوره یو انساني کنه تاسو به دا پته په کلاس کې یو سټوډنټ دی مونږ ویل که دا سټوډنټ ډیر قابل دی سټوډنټ قابل دی خو د دې سټوډنټ چې دا کومه پراپرټي ده دا کوم کریکټریسټیک چې د هغې ته قابلیت وایي ویل که په دې سټوډنټ کې ډیر قابلیت دی نو دا کنډکټر چې کوم دی کنه دا شیز ده دې ته په خپله وایي ريزिस्टर دا دی ريزिस्टर خو د دې چې دا کومه د اپوزیشن والا پراپرټي ده هغې ته څه وایي ریزिस्टेंस ورته وایي ټیک شو که نه آی هوپ یو آر ګیټینګ می دې پراپرټي ته ریزिस्टेंस وایي او د ډیوایس ته د مټیریل ته په خپله ريزिस्टर وایي ټیک ده نو چې په دې خبره باندې پوه چې دا ريزिस्टर څه دی ډیوایس دی او په دې ډیوایس کې دا پراپرټي دننه پرته یو انساني قابلي په هغې کې د قابلیت دننه پروت یا موږ وایو ذهین دی نو د ذهانت پکې دننه پروت په دې انسان کې نو دې شیز کې دننه دا ريزिस्टर چې کوم دی که نه دا ريزिस्टर په دې کې دننه دا ريزिस्टेंस پروت د رامنې کولو دا پراپرټي په دې مټیریل کې دا دی ډیوایس او تاسو ته به د دې سرکټ سیمبل معلومي د ريزिस्टर چې د دې سرکټ سیمبل دا دی ټیک شو ها اوس موږ ته د اومز لا نه پته ده چې وی از ایکوال ټو آی آر زه به دلته ولیکم داسې ها فرام اومز لا وی از ایکوال ټو آی آر چې زه اوس کله آر فایند کوم نو آی به دې سیټ ته راواړم وی ډیوایډډ بای آی او تاسو ته دا خبره ما کړې وه چې دا ریلیشنشپ چې کوم دی آر از ایکوال ټو وی بای آی دا به همیشه دپاره ټرو وي خو ګورئ دا اوم لا نه ده ښه اوم لا دا ده دا اوم لا نه ده زه دلته لیکم اټ از always true but it is not Ohm's law دا به همیشه لپاره true خوی خو دا Ohm's law ده نه ښه لکه resistance به همیشه دپاره د potential difference او د current د ریشو برابري R is resistance به تاسو پوره لیکئ ښه is always the ratio of voltage and current ٹھیک شو او بیا تاسو ته دا هم پته ده چې دوه قسم مټیریل دی یو ته مونږ وایو اومیک مټیریل چې کوم اومز لا اوبې کوي اومز لا تاسو ته پته ده که نه آی از ډایرکټلی پروپورشنل ټو وی چې دا لا اوبې کوي نو د هغې دپاره به دا وی بای آی صحیح کانسټنټ وي صحیح کانسټنټ د کم دپاره مټیریل دپاره د اومیک مټیریل دپاره د اومیک کنډکټرز دپاره او دویم نمبر زموږ سره دی نان اومیک مټیریل یا نان اومیک کنډکټر نو د هغې دپاره به دا کانسټنټ نه ناٹ کانسټنټ د چا دپاره د نان اومیک کنډکټرز دپاره ټیک شو ښه اوس موږ ته پته ده چې دا خبرې ما تیر لیکچر کې کړل دي نو ځکه به داسې سرسري لاړم ها اوس موږ ته پته ده چې آر برابر دی د وی بای آی د دې یونټ به څه شي یونټ ګورئ ورته د وی زموږ سره دی وولټ د کرنټ دی امپیر او دی وولټ پر امپیر ته دی سړي دی اوم متویل دی ته به زما نوم وایي صحیح ده که نه نو ځکه د ریزسټنس یونټ دی وولټ پر امپیر او دا به برابر د څه شي د اوم ټیک ده خو دا موږ په یو ګریک لیټر اومیګا باندې به ریپرزینټ کوو په څه شي باندې اومیګا چې د هغې سیمبل څه دی دا سیمبل دی ٹھیک شو که نه نو موږ چې وایو هلکه دا شیز دی د دې ریزسټنس څومره دی 2 اوم دی نو موږ به دا 2 اوم داسې لیکو ټیک شو که نه څنګه به لیکو 2 اوم یا موږ وایو 1000 اوم دی نو دا لفظ به نه لیکو پوره دا نوم به نه لیکو په دې ګریک لیټر اومیګا باندې به ریپرزینټ کوو برابر د څه دی د وولټ پر امپیر وولټ پر امپیر د څه اوم او دا اوم به په څه ریپرزینټ کوو په اومیګا باندې په څه به ریپرزینټ کوو په اومیګا شاباش تاسو دا ولیکئ زه تاسو ته اوس دا خبره کوم چې په دې مټیریل کې چې دا کومه پراپرټي ده دا ریزسټنس دا راغلې د کوم ځای نه ده شاباش 1 2 3
ښه دا پراپرټي چې کومه ده که نه د دې اپوزیشن دا پراپرټي په دې مټیریل کې چې کومه ده دا د کوم ځای نه راغله نو دا اوس د اسمان نه ده راغلی ښه دا په دې مټیریل کې دننه څه وجوهات دي د هغې نه راځي دې خو ګورئ زه به ولیکم کاز وجه څه ده د دې ریزسټنس دا مټیریل چې د الکتریکل کرنټ ته اپوزیشن پیش کوي دا رقم ځینې راځي نو دې خو ګوره دا ستاسو دی یو کنډکټر میګنیفاید امیج دی ښه او تا ته پته ده چې په کنډکټر کې چې دا کله کرنټ فلو کوي دا د څه د وجې نه کوي د فری الکترانو د وجې نه کوي د څه د وجې نه کوي فری الکتران دې خو ګوره په دې کې دا زموږ سره یو اټم دی او دې کې زموږ سره دي الکتران زه ګوره یوه دوه درې څلور زه پکې هسې جنرالي دا جوړم او په دې کې بل شل دی هسې مثال خبره کوو او په هغې کې یو فری الکتران دی او هغه موشن کوي صحیح ده که نه نو دلته خو دلته بل هم فکس اټم دی د هغې کې هم الکتران شته د هغې چې کوم هغه فری الکتران دی دا صرف دوه ما جوړ کړو ښه نور تاسو ته پته ده په کرورونو په اربونو کې سره دا فری الکتران هم څه کوي موشن کوي دا دوه فری الکتران دي دا موشن کوي نو د دې فری الکترانو د وجې نه څه شی پیدا کیږي الکتریکل کرنټ پیدا کیږي اوس د الکتران موشن کوي نو دا اټمس په خپل ځای باندې فکسډ ولاړ دي که نه دي که نه دي دي دا الکتران چې کله راځي نو دا به د دې فکس اټم سره څه کوي کولیجن به ورسره کوي څه به کوي کولیجن یو خبره اولنې کولیجن وید فکسډ اټم په دې خبره باندې ځان کلیر کوي ګورئ موشن خو صرف فری الکتران کوي په دې ځای کې یو اټم دی فری الکتران ترې روان دي نو دا اټم خو په خپل ځای باندې ولاړ دی ټوټل اټم خو موشن نه کوي اوس شاته چې بل کم اټم دی فکس د هغې نه هم فری الکتران را روان وي خو هغه اټم په خپل ځای باندې ولاړ دی نو د هغه شاته اټم نه چې کوم فری الکتران را روان دي مخکې ته دا فکس اټم پروت دی دا به د دې څخه خامخا کولیجن کوي کولیجن دپاره تاسو ته پته ده فزیکلي کنټیکټ ضروري نه دی جنګېدل ضروري نه دي خو موږ وایو چې د یو مټیریل ویلاسټي د بل چا د وجې نه ډسټرب شي لکه مطلب دا دې ځای کې کم الکتران دي دا الکتران داسې سیده روان دی دا الکتران به دا الکتران څه کې ریپیل به کې لارې ولا بدله کړه صحیح ده که نه مومنټم یې ولا چینج کو صحیح ده ویلاسټي چې کله بدل شي نو مومنټم بدلېږي آی هوپ چې تاسو ته به دا پته وي صحیح ده که نه نو چې کله یې ولې دا لاره چینج کړي د څه کولیجن چې کله مونږ وایو دوه باډي انټریکشن وکړي بای مینز اف فورسز یو بل اټریکټ کړي یو بل ریپیل کړي که وجنګېږي که ونه جنګېږي صحیح ده که نه دې ته څه کولیجن نو دا به اولنۍ نمبر خبره دا ده چې دا فری الکتران به کولیجن کوي د فکسډ اټم سره صحیح ده که نه د دې فکس اټم د وجې نه به د دې الکترانو ویلاسټي څه کېږي ډسټرب کېږي به بله خبره دا الکتران چې د دې ځای نه کله ووت او دلته راغی نو په دې ځای کې چې دا کم خالي ځای پاتې شو نو تاسو ته خو دا پته ده که نه چې په دې خالي ځای باندې زموږ سره کم یو چارج وي پازیټیو چارج وي صحیح پازیټیو چارج دا کم هول چې دی دا از ا پازیټیو چارج بیهیویر کوي نو دې پازیټیو چارج ته به مونږ وایو پازیټیو چارج کرنلز پازیټیو چارج یو خو په دې نیوکلیس کې دننه پازیټیو چارج دی هغه نه پازیټیو چارج کرنل او هلکه دا فوج والا کرنل نه دی هغه کولونلز دي دا کرنلز دي ته وایي دا کم پازیټیو چارج دي دا به دا الکتران ځان ته څه کوي اټریکټ کوي به څه به کوي اټریکټ کوي نو د دې د وجې نه هم د دې الکتران په ویلاسټۍ باندې اثر پرېوځي نو دا کولیجن چې کېږي بار بار چې دا فکس اټم کې کم الکتران دي سي تنبه یو پازیټیو چارج کرنل دي ځان ته راکاږي نو د دې کولیجن د وجې نه څه شی پیدا کېږي ریزسټنس پیدا کېږي څه پیدا کېږي ریزسټنس اوس ته دا خبره زه لیکم بیا نور مخکې پوه کوم مونږ وایو د ریزسټنس of a material is due to collision of free electrons with fixed atoms and positive charged kernels. ٹھیک شو د دې دوانو شیزونو سره د کولیجن د وجې نه د دې څه پیدا کېږي ریزسټنس اوس په کنسپټ باندې ځان کلیر کا د الکترون روان دی د دې ځای نه یو کولیجن د پازیټیو چارج کرنل څه دلته وکړو مثال خبره کوم ښه
دی ځان ته اټریک کو نو داسې خو نه اټریک کوي چې بیخي به دواړه چپکاو شي خو دا بله لاره لږ کږه کي بیا داسې چې کله ځان ته دی اټریک کو زه به داسې ووایم ګوره په دې خبره ځان پوهېږه دا داسې روانو داسې خو دې ځان ته اټریک کو دا لارې داسې راغله ټیک شو داسې لاړ بیا په دې ځای کې یو بل کرنل دی د هغې سره یې کولیجن وکړو ټیک ده بیا یو دلته بل کرنل دی د هغې سره یې کولیجن وکړو صرف تعالی زه کنسپټ در کوم ځان په دې پوهېږه یو کولیجن یې په دې ځای کې کړی دی بل کولیجن یې دلته وکړو بل کولیجن یې دلته وکړو د دوه کولیجن په کم ټیم کې چې دا کولیجن کوي مطلب انټریکشن کوي په دې ټیم کې خو به دا ټینس وي که نه دا خو ریلیکس نشي کېدی خو چې په دې ځای کې دا کولیجن وکړو نو د دې ځای نه واخله تر د دې ځای پورې چې دا الکترون روان دی په دې دوران کې د چا سره کولیجن نه کوي نو څومره ټایم له چې دا بغیر د کولیجن نه روان دی دې ټایم ته وایي ریلیکسیشن ټایم څه ورته وایي ریلیکسیشن ټایم په دې خبره ځان پوه کا د دوو کولیجن په منځ کې چې دا کومه لار ده په دې چې د الکترون بیخي سیده روان دی څوک چې ډسټرب کوي نه دې ټایم ته څه وایي ریلیکسیشن ټایم او دا به موږ ریپرزینټ کوو په داسې باندې په ټا باندې ټاو صحیح ده ټا ورته وایي ټا د دوه کولیجن په منځ کې چې کم ټایم دی دې ټایم ته به څه وایي ریلیکسیشن ټایم ته په دې ځای کې د یو سړي سړي په خیر وکړو بیا ځي هلته په خیر کې او سخت ستړی کړئ نو ته وایې هلکه د دوه په خیرو په منځ کې چې دا کم ټایم دی دا زما ریلیکسیشن ټایم دی پوهېږئ په خبره نو الکترون د دوه کولیجن په منځ کې چې کم ټایم دی څه وایي ریلیکسیشن ټایم اوس قصه باندې ځان پوهېږه تا یو په خیر دلته وکړو او بل په خیر د یوه ګنټه بعد وکړو نو ستا ریلیکسیشن ټایم څومره شو یوه ګنټه خو که یو په خیر دی هلته کړی دی او بل په خیر 15 منټه بعد بیا کې او 15 منټه بعد یې بیا کې سلام کې خو ثواب دی خو تاسو له اگزامپل در کوم جګړه کې ځه هر 15 منټه بعد جګړه کې او هر یوه ګنټه بعد جګړه کې ته به کم ځای کې ډېر ریلیکس وي یوه ګنټه بعد چې جګړه کې ستا ریلیکسیشن ټایم یوه ګنټه دی یوه ګنټه ورته ته ریلیکس وي خو که 15 منټه بعد جګړه کې ریلیکسیشن ټایم دی کم دی نو ته په ټینشن کې صحیح ده اوس زه داسې وایم د دوه کولیجن په منځ کې د الکترون چې دا کم ټایم دی دې ته وایي ریلیکسیشن ټایم که دا ریلیکسیشن ټایم څومره سیوا و د دې مټیریل ریزسټنس به دومره صحیح کم وي الکترون به بار بار جنګېږي د چا سره نه لکه زه یم یو الکترون دی د دې ریلیکسیشن ټایم دی 5 سیکنډ مثال هسې اخلم ښه بل الکترون دی په بل مټیریل کې دی او د دې ریلیکسیشن ټایم دی 2 سیکنډ نو د دې ریزسټنس به کمي او د دې ریزسټنس به صحیح سیوا وي ځکه چې دا هر 2 سیکنډه بعد کولیجن کوي او دا هر 15 سیکنډه بعد کولیجن کوي نو زه وایم چې ریلیکسیشن ټایم څومره سیوای ټا نو ریزسټنس به دومره صحیح کم وي او که ریلیکسیشن ټایم څومره کم نو ریزسټنس به دومره صحیح سیوا وي په دې خبره باندې پوهېږئ ریلیکسیشن لکه اوس زم سره یو مټیریل دی کاپر د دې ریزسټنس ته او دا ګوډ کنډکټر ولې دی دا ګوډ کنډکټر ځکه دی چې د دې ریزسټنس کم دی ټیک ده که نه مطلب په دې کې چې کوم الکترون روان دي د هغې ریلیکسیشن ټایم به سیوای ایز کمپیر ټو ادر کنډکټرز ټیک شو کاپر ګوډ کنډکټر دی ښه اوس زم سره ریزسټنس چې کوم دی که نه دا ریزسټنس د مټیریل دا زم سره سمال هم کیدی شي لکه موږ وایو د دې سمال ریزسټنس دی او زم سره داسې مټیریل زم شته چې د هغې میلیونز اف اوهمه پورې صحیح ده که نه لکه د میلي اوهم نه واخله تر د میلي میګا اوهم پورې 10 کې طاقت 6 اوهم پورې زم سره ریزسټنس شته دې نه سیوا هم شته نو دا زم سره و الکتریکل ریزسټنس او د هغې مونږ ریزن هم ووایو چې لکه دا کېږي د څه د وجې نه کمرشل پرپز دپاره مونږ استعمالو داسې ریزسټرې چې د هغې سمال ریزسټنس هم کېدی شي غټ هم کېدی شي ریزن یې څه دی وجه څه ده د ریزسټنس نو دا دوه وجې دي کولیجن ویت فکس اټم او کولیجن ویت پازیټیو چارج کرنلز ټیک شو او چې څومره دا کولیجن زیاتې په کم مټیریل کې د هغې به ریزسټنس دومره صحیح سیوا وي او چې کولیجن څومره کمي یو ځل کولیجن دلته وکړو بل ځل کولیجن یې ښه ډېر ټایم ښه ریلیکس روان دی لرې وکړو نو دومره به د دې ریزسټنس کمي او چې بار بار کولیجن کوي فکس اټم او د دې پازیټیو چارج کرنل سره نو دومره به د دې ریزسټنس صحیح سیوا وي ټیک شو نو اوس چې څومره دا دې خبره اوس موږ په نیکسټ ټاپک کې بله خبره کوو چې کم کم فیکټرز دا ریزسټنس افیکټ کوي نو مین خو تاسو ته پته ولګېده که نه چې وجه د ریزسټنس دا ده کولیجن دی نو کوم شي د وجې نه چې دا کولیجن سیوا کېږي هغه شیز به زم سره ریزسټنس څه کوي سیوا کوي ټیک شو نو آی هوپ چې په دې کې به څه قسم مسله نه وي خو که څه پکې هم بیا هم تاسو په کمنټ سیکشن کې تپوس کولی شئ تھینک یو ویری مچ د الله په امان